بلا تاو سرا ديرا خبركم وكا سخبرك بالغاري هاغا داتي زبا تاو ستوس رشتيا رشتيا غي او تاسو بمون ما ترشتيا غي زبا تي تاسو خوز زما يو دير خدوز جور شوي او افا خوز ايام تاسو یو ښه دوست سره سره یو ښه انسان یې ځکه خو تاسو زما خوښه نه یې څه شودای بیدیو یو چې دا تا سرهنو دا ستا په زړه کې دي جی بالکل اوبویسلی څه چې ما ویلي دی رښتیا دی ستاسو شخصیت کې ڈیگنیٹی دا پر خلوص ہے او دا ہر سما تیرے سپیشل خکاری زمان دا زغا لتا نشی تی دی تنی یوال پشانتی نی باندازو خبرو کولو والا انسان تا نفرت او غلط فیمی خکار کی گی او ام دغا سی درو خوری گی تو خو زمان ار خبر غلط ثابتون غاری نه داسې هېڅ خبره نشته زه خو صرف دا وایم چې زما په هکله ښه سوچ ساته زما خوبونو ته ګوره ښه والي ته ګوره داسې به دې راسره مینه زیاتېږي د جاهلانو په وینا باندې د کاڼو نه لالونه نه جوړېږي ته ډېر څه غواړې بس دغه چې ته د مینې په دعوو کې دروغجن وختې دروغجن زمایا دی هغه نازادا کلا گلے او کلا ہسے پخلا کلا جڑا کلا پبڑکا خندا زمانے تیرانے اختارے دس دستور زمانے اختارے وصال کی بن شغم دیوا ہر غم میں ہیرو عجیب غم دیوا ہر گڑے والا زغم دیوا اس کی تتے نخانے خکارے دس دستور زمانے خکارے اس دیارو افسانے اختارے دس دستور دا زمانے اختارے اس نے یادونا سراب لہرے سراب لہرے السلام علیکم وعلیکم السلام کشمالی تا مالی زه د خپل ژوند نه ډېر زیات مطمئن یم ما ته په خپل ژوند کې محبت میلاو شو او به مې ملا
ځان له کور کول ډیر ګران کار دی نو بیا ولې ځان له پلیز سر ما خو نه خپل ځان له کور کړی دی او نه نه بل په دوکا کې ساتم ګوره کشمالی زه یو ډاکټر یم خو ستا همدرد یم د انسان د خوبونو نه د هغه د پټو خواهشاتو پته لګي خو زما په زړه کې نه څه تمنا شته او نه ارزو که سدیم نو هغه صرف او صرف د هلې شپه دپاره دی هله شپه ډېره خچینۍ ده ډېره زیاته انټلیجنټ او ټیلنټډ اس شپه ستا ډېره مداح ده ستا ډېر زیات تعریفونه کوي او زهرا اول چې به دې خندل نو ستا سترګې به هم خندېدې اوس چې مې کلونو پس په خندا ولیدې نو څه دا محسوسوم چې ستا په سترګو کې د خنداګانو هغه ځلاند شته ته ټیک وایه کشمالی اوس خو د سترګو کې صرف خاورې بادېږي ما ستانه بغیر د جون شپې په وی خطر کې دي سما جون خوده وران بچاره کشمالی لکه چې خزان په کې ډېرې چولې وي ډېر په احتیاط ګرځېدو ګرځېدو سما خپې پولې شوي دي ستا تصور او ستا خوب سما زما په بس کې نه دی ما دا خوبونه د شیشې برې زرې زر ټکړو په شان سنبال ایښي دي کشمالی ما ستا د هیرو لوټي هیر کوشش وکړو خو ته ما هیره نه کړې شوې زه ستا په محبت کې ډېر لرې راوتې یم نن خو تا سره سما سترګو ته وکتل کاش چې تا زما مخ هم لوستې شوې او لوستې دې سه تا سره ډېر محبت کوم خو باز اوقات ډېر نږدې سوچنه واضح نه ښکاري ران تخکاری خزا ٹھیک شو اوکی تا خپل دې چې زه همیشه زړه سبا ور کیږي خو هغه څه چې په نصیب کې لیکل شوي نصیب تقدیر د تقدیر مسلې ګورې ډېرې ګرانې دي خو یو خبره ده چې هر انسان د خپل تقدیر مالک ضرور وي او د تقدیر په هکله خو دا د وسوک سره ویلې کېدی شي چې تقدیر ګورې ترقي پذیر دی او زه خو تا خپل نصیب ګڼم که ته ما ته اوت ملو شوی وې نو ما به ما سره چرم واده نه وکړې که واده کېدی شي نو ماتېدی هم شي
دستا او د خپل محبت په حق لا ډیره سیریس یم. دا ښکاری چې ستا باور مې وګټلو. هغه خدا ګني نن مدلته تا سره داسې یوازې ناسته نه وم. افرا اوس ستا نه بغیر نشم پاتې کېدی. اوس تا ما سره بالکل نشم برداشت کولی. زه اوس دا نشم ازمولی. وینه مې غوټ کېږي. اوس دا برداشت چل زده کړه. اوس زما ما سره رقابت دی. ډېر عجیبه خبره ده. رقیب ته یې او رقابت د هغه نه کې. افرا زه تا سره دومره مینه کوم چې زړه مې غواړي چې چتا بے قرارا او ماس پریشان وینم او د زامن نفرت پیدا شي. آی هیت مای سیلف. داسې خبرې مه کوه. خبرې چې په خاموشۍ کې شي نو بیا انسان هم دغسې شي. کوم اندا یزید سوشل ایپ کوه. ته خو ډېر ښه سړی یې خو کله کله ماته ښکاري چې ته ډېر ګناهګار یې. هغه څنګه؟ ساده باد خزه دی د خپل محبت په جال کې ګیره کړی ده. د چا په ملکیت باندې دی قبضه کړی ده. نو بیا څه سزا ده؟ څوک چې چا سره محبت کوي نو سزاګانې نه ورکوي. ستا د ښکلې اداګانې او ښایسته څهره به یو ورځ ما ووژني او همدغه زما سزا ده. ویلی شي چې د ښځې کمزوري د هغې د حسن تعریف دی. سوګند رانه واخله چې زه ستا د کمزورو نه فایده اوچتول نه غواړم. په تاسې مې ډېره خوښه یې. ستا په کتو چې زما اړه او دماغ کې کوم طوفان راوچتېږي. کاش چې ما د هغې اظهار کولی شوی. خواہش مخم پر زور اڑول غواڑی هغه بے وقوف تے نزو سوکم تپے غیر تو پشان تماشی تا کینم. ویت اینڈ سی خپالی سی دا چی بیاتا سب فیصلہ کے اگر کے بخیر پتا دے رہا تھا خوچ ہو سم کی گی سما دا پارا بخنی خزا فتنہ دا فتنہ او خیران ویلی چی خزا پی عمر یو برخا کیوں دا خپل مرضی دا پی خول بکار دے. پلیز ڈونٹ مائنڈ ما تا دسی اخکاری چی تا افرا لگ زیاد دلور کرے دے. تا خزا یو حد دے او مغی گی خون پی اگر بے شرمی بانی زمان تیرے دبارو ننولی دا خپل زان را تا پردے پردے شان دخکاری تب مخ د نفرت روزي څومره کوري. اوس د نفرت نه علاوه هیڅ هم نشم کولی. اوس خو ماته هغه بلا ښکاري. بلا تا چېرته سوچ کړی دی چې ته به دا سچویشن څنګه هینډل کړې؟ او ښه سوچ مې کړی دی. څنګه خو ما هغه چې یو غیرتمند خاوند یې کوي. کمان ریلیکس عقل نہ کار وقت چې چرم نه پچ. او ته ټیک وی شای چې مالوس د عقل نہ کار دستی پکار دی. زکه چې عقل من په نقصان باندې افسوس نه کوي. هغه شې نه خونه نه تر څه
پوری خونا خو کې دیشی چې اوس شم سراب لغری روٹے دخبل صحت ډیر خیال ساته زکه چې د دې ټول کور بوج ستا په سر دی او بیا خو خې دی ګوره د مازور خدمت کول ډیر ګرانه ده ستا ستاسو د خاطر او د دې کور د خاطر خو سحر څه کول نشم او کاپ جان ډیر خوش قسمت ده خو بس زما په نصیب کې تیاری دی حسی یو خبر وکم خپکه یی خوبه نه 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 خپکه یی نه وای وای تاسو دوی ماده ولې نه کوي یو تاسو یی په دې کور کې چې په خبر کول مې سره زړه خوشاليږي خو ولې او کاف جان در سره ګرځې په نه دا خبره نه ده خو تاسو د وقاف جان پلار نه روح کاری